راتلو مری خپزړګي خوشحال شي ساده تلو سره جانان بد مهال شي ته چراشه په ما هر سخواګ لګي ته چلاړ شي نو د هر سنه می پال شي سلامونه ملګرو سازو ملګری نزه خان ما د بخ پرونه د وسال مازیګر ده راغلی ما میا خان څنګه وته دا کیم سید او تر خواله داغه په ژوند باندې او داغه په شعر او شاعرۍ باندې مونږه سو سو ویډیو غانې را جوړې کړلې ډېری خبرې نه کوم دغه د وسال مازیګر د څنګه چې اعظم بنيري وې چې نیازه خانه اله د وسال مازیګر شو بالکل د وسال مازیګر دی او حکیم سید او تر تر څنګه یو نورازې چې په د وسال په مازیګر کې د حکیم سید او تر نه په دغه صحرا باندې خواږه خواږه شعرونه واورو او تر سلامونه وعلیکم السلام یا زخان رورا یو جهان مننه په هر علی ته وا ما چې تاسو په دې دومره لند تنگ وخت کې رالی او د پښتو د پاره او د پښتنو د پاره په شعر او په ادب د مینو خلکو د پاره تاسو دومره زیار کوئ دومره منډه تړله کوئ نو یو جهان مننه ته وا ستاسو بیا د اعظم بنيري چې دی خو ستاسو خامخا هغه د نږدې نه نږدې ملګری دی چې ستاسو په میسج ځان رارسیږي ډېر مننه ډېر ډېر مننه او تره بس دا ستاسو مینه ده او د اعظم او د مختار دلی او د منیر دلی ټولو ملګرو مینه ده اعظم بنيري په دغې دنګو لوړو غرونو راواوړېدو او دلته میا خان ته څنګه وته دغې سارا ته راغې نو ستا سره ناست یو مونږ وایو چې سانه شعرونه واورو دغه لمر په دغې غرونو پنا کېږي دغې سرونو ته خو ختلی دی دغه لمر که نه لږې پې نو موسم هم یخېږي او ستا بیزې هم را روانې دي رور دې را واړولې دا کار ښه دی چې رور دله را ورسېد او بیزې را واړولې نو مونږ به کېنو مونږ به یو څو شعرونه سانه واورو او بیا په رڼا کې خپل کلي ته ځو نو شعرونه را سره شریک کړه بس شعرونه به درته شریک کړم زما سره چې مینهوالو ده بغیر جانې پہچانې څومره مینه وساتله زما د شعر سره نو بس هغه مینهوالو ته به دغو قصو شعرونه وړمبې ډالۍ کړم چې بالکل یې ورته ووایه چې ما نه به کور غوندې چاپیر وي خو ما نه پېژنې په ما مین خلک په ډېر وي خو ما نه پېژنې او په یو یو لفظ کې د غزل به ورته ښکارم زه او ډېر لیونی به مې د شعر وي خو ما نه پېژنې ډېر ښه دی او زما د ستړي ژوند د حالکه خبر شو یاران بیا به په ما د سره تیر وي خو ما نه پېژنې ډېر ښه دی او مینهوالو ته به دغه څو نوي شعرونه ډالۍ کړم چې ښه ده او که بده ده خو ما باده کړې ده ځان له مې د خپل جنون دنیا باده کړې ده ډېر ښه او روغه لمه تاسو د ښارونو ذمه وار شولې او مونږ لیونو درله بېدیا باده کړې ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه مننه چې روغه لمه تاسو د ښارونو ذمه وار شولې او مونږ لیونو درله بېدیا باده کړې ده او نور کامونه ټول د دې نړۍ ورته حیران دي داسې مې په ډول پښتونخوا باده کړې او دلته خو هر چا په مال ماڼۍ آبادي کړي خو هلته په مالو ماڼۍ چا آباده کړې ډېر ښه دی او مقصد چې شته پکې رباب منګې یاران او د اوتر غزل شته پکې رباب منګې یاران او د اوتر غزل دا اجره مې خاص تا په رضا آباده کړې ډېر ښه دی او دا بل نوی غزل بنده ته وایم چې د خپل ژوند په حق له چې د ژوند په لار را سره څوک په مرسته تللی نه دی چا مې په سر باندې د مینې لاس را ښکلی نه دی او دا چې ښکاره پې نشانې د پرتو ګوتو ښکاري د وخت څپېړو راله داسې مخ وښلی نه دی او زه خو حیران یم چې ما د چا زار کړی یزم زه خو حیران یم چې ما د چا زار کړی ما خو تر اوسه خدای ګو هیڅوک کړولی نه دی او مخکې به هر ځای د یاران محفلونو پکې و ځان ځاني د زمون کلی هغه کلی نه دی مننه چې مخکې به هر ځای د یاران محفلونو پکې و ځان ځاني د زمون کلی هغه کلی نه دی او دا خو به ستا د مخه ما په هر غزل کې ستایو ته چې ترې تللی یې نو سوات مې بیا ستایلی نه دی ډېر ښه دی او دغه یو غزل به مسافر ته ډالۍ کړم چې ښایي جړل په زوره زوره تله په شا یې کتل چې مسافر جانان د کوره تله په شا یې معصومه خور ځان ته جوخته کړه په مخ یې ښکل کړه او په اجازت ته خوږې مور تله په شا یې کتل او چې بوډا پلار مې چېرته بل چا ته لاس ونه نیسي د دې تومت او د پیغور تله په شا یې کتل او د ډېره غمه یې نوړۍ مرۍ کې ونښتله د مور د خوا نه د بل اور تله په شا یې کتل او تر ډېرې کلی خو مجبور و غریب د خېټې غم له په شپه توره تله په شا یې کتل
دیر خدا غزل دیر دی دیر خدا په پردیس مکه می بیهی د شیر لیکل زدن دی او د بل د خیال نه میرنګونه غستل زدن دی په ما چې سپ جون کی تیر شنو زاغه وای اس یا بس می د لبزونو جوړول زدن دی او دا سو شیر نه نور چې نه د شهرت زغرزیم او نه خان جوړیږم صرف د خپل لست زړونو ترجمان جوړیږم او لاس په نامه به مظلومانو ته ولاړ یم مدام خو ظالمانو له به تندر د اسمان جوړیږم ډیر ښه یا او هغه د تیر وخت تیرنګي له ماته کړې ملا او زه به د دې وخت تیرنګي له جب خان جوړیږم ډیر ښه یا ډیر ښه ډیر ښه ډیر نازونه د جانان زړه کې پیدا شي چې د حد نه محبت کله سیوا شي او څه زموږ بې سواره مینه ورسره شي څه د یار حسن شي جوړه کې بلا شي او د ګلرنګو په وفا به اعتبار نه کوي دوی اکثر د سترګو رب کې بې وفا شي نصیحت بې اثر نه کوي او تره تا به زوړ کې هله پویه به آشنا شي بل غزل دی اعظم خان چې په غاړه کې مې تاو راتاو ماران دي دا زما د ننني دور یاران دي که تمام عمر نیکي ورسره وکړې نه خپلېږي خود غرضه مې دوستان دي او په خفګان زما چرې نه خفه کېږي ترس نه لري په زړه کې ظالمان دي او چې په یو خطا مې هر څه پسې نیوسي او تر جانه په ما هغه خلک ګران دي لمبلم به ماحول کې بروانه زندگی وي او تر څو پورې به ډکه د ارمانه زندگی دا ټول خلک به دغسې تنخوا تنخوا اوسېږي که نه زموږ به صرف بې جانانه مننه چې که ستا نه بغیر زه په ژوند نیمګړې نیمه خوا یم زما نه بغیر تا ته به هم ګرانه زندگی وي او چې سوره د مور د دعاګانو په سر خور وي هغو ته به بېشکه چې اسانه زندگی او یو ورسکه چې لوګې د دوزخونو پی آرام دی چې ستا غوندې د چا هم اوتر جانه زندگی دغه لنډ بهر غزل دی چې وخت مې د صبر امتحان اخلي ما نه د ګل غوندې جانان اخلي او د هجر وخت کې پی بصری لګي اور به مې غاړه کې ګریوان اخلي ډیر ښه خانانو ځمکه په زور واغستله اوس رانیښ شوي دي اسمان اخلي او د زیان په وخت کې ما د لاسې نیسي او د سود په وخت کې صرف ځان اخلي او چا ورته ذکر جوړ د خورو کړې شیخ چې شراب پریدي ایمان اخلي او تر رو خلک ښارونو ته ځي دا لیوني دي بیابان اخلي ما ته چې ګورې په غضب غضب کاته یادوم په زړه مې لږې ستا د سرو سترګو باڼه یادوم او په خپل غزل کې به بدل بدل خیالونه لیکم هېر دی چې ته پې خفه کېږې تا به نه یادوم ډېر ښه دی او د زړګي سره تشته یو لاس نه خو ټپ نه هېږي کله مې ته یادوه او کله به دې زه یادوم او صرف مطلب د یادولو دی که هر څنګه وي ته زما بد یادوه خیر زه به دې ښه یادوم او شینکي خالونه غټې سترګې نرۍ شونډې ستا یم چې دغه نه یو تر جانه نور به څه یادوم هغه چې نوی غزل دی چې زړګیه یا به د بیلتون په سرو لمبو پرېوځې یا به جانان ته په قدم قدم په خپو پرېوځې که داسې نه کړې بیا د مینې نه توبه وباسه څه له بېځایه بیا د غم په خزانو پرېوځې د یار د سرو شونډو ډک جام نه چې بېسکلو لاړ شي تګې به ګرځې که په هر څومره اوبو پرېوځي او ستا د یارۍ دا بوج چې څوک اوچتولی نه شي او تر څه شي له هغو ته په اوږو پرېوځي ډېر ښه دی نیازه خان دا نوې غزل چې په کاڼو بوټو بلې سرې لمبې څه عجیبه وي سپرلی و خو د ګلو نظارې څه عجیبه وي ظالم په کې سپین بازو د مظلوم په غاړه پړې او د وخت مشرانو فیصلې څه عجیبه وي واه نه زه تاله درتلی شم او نه ته ماله راتلی شي جانانه زموږ میاس کې فاصلې څه عجیبه وي او تا هم ویلی نه شولې زه هم په جبه ګونګوم خپه و د یو بل نه مو ګیلې څه عجیبه وي او مخونه یې ښکاره و د حیا پردی نه وه د پېغلو په سرونو لوپټې څه عجیبه وي این رومال نه غوښته مین نه د لاس نخه د دې دور د ښکلو ناز نخرې څه عجیبه وي
غزل نو ټپن و مصر چار بیت نو او تر د پنکار په خله نغمه ساجيبه صاحب می وخی جی دا زور می په مری مکا ما ته پار قدم پی غور د غریب ما تا سو وختلې دی مونږ درته انکار کړی دی هر خبره راته دوره په سختۍ مکا شیر عالم غونتی زد منی سه هزار به واخلي ظلم زما سره په شان دی میمونه یې مکا سوې زړګی مې د هجران په لمبو سوې وینه ناصحه نور رانه تپوس ته زندګۍ مکا او پرېږد چې سم اوتر اوتر شم بی وفا دلبره شلېدلې ښه دی په ګریوان کې مې تڼۍ مکم او دغه یو غزل جوابي شانتې غزل دی چې دې وې نن درنه کومه څو پوښتنې معلوموم دې زما څومره ارزومنې ما وې لاس مې په تندي درته کېښودی شا به سوال کوه زما د زړه مېرمنې دې وې ټولو نه وړمبۍ پوښتنه دا ده ته په ما یې که په رنګ زما مینې ما وې رنګ خو ستا د ښکلي مخ زینت دی زه پاګل کړم ستا حال د غونډې ځنې دې وې وشوه خدای یو خبره واوره زه چې څه وایم نو هر څه به مې منې ما وې نه منې انکار به پکې نه وي تا که وغوښتې زما د زړګي وینې دې وې هر قسمه ازمېښت ته به ټینګېږي زه به کومه په تا هر قسمه زور مې ما وې ما ته به په سرو ګلو منظور وي تر اکاګې مې د زړه د پاسه غني دیوی نن راته معلوم شو او تر جانا وس کو په خپل غزل کې مستای ډیر شوې ګران دومره ضروری خو نه ده ستانه بغیر می زندگی سه زندگی خو نه ده او ستا جدایر له په هر قدم جڑا راولی سوچ خو پیو کدا سه لګه بیرزی خو نه ده او رک دس پرلې شی ورکی نوم شزه ګلونه سکر ته چې تا نوینم نه داسه خوشالي خو نه ده او زمونږ د زړونو پیسلې له څوک مین به ګورو قاضي له نوزو دا خبره د قاضي خو نه ده مننه چې زمونږ د زړونو پیسلې له څوک مین به ګورو قاضي له نوزو دا خبره د قاضي خو نه ده اوس پکې هغسې کیسې د خپل جنون نه کوي او تره ولې په غزل دې پابندي خو نه ده زما په پاکه مینه باندې هسې بدګماني زما په پاکه مینه باندې هسې بدګومان یې تر څو پورې چې ژوند وي زما ته به مې جانان وي راځه چې دا اقرار درسره نن په قسم وکړم په خوله درنه منکر یم خو په زړه کې راته ګران آشنا د خپلې خاورې دود دستور درنه هیر نه شي په سواد کې کې اوسېږي خو پیدا ته د مردان یې او خپل حسن ته مغروره دا د دغې کمال نه دی تپوس ته چانه وکړه ته زما په مینه هانی دا ځکه درتار سړی اوتر اوتر درګوري ژوند په لویه لاره چې اوتر اوتر روان دغه دوه شعرونه ډالۍ چې تاسو ته چې جوړې ارمان مې د لیدو نه کوې راته چې ناسته په لمبو نه کوې څنګه چې به مخکې وي اوتر راپسې هغسې ښویدلی ونو نه کوې ډېر ډېر مننه او تره چې دومره خواږه خواږه شعرونه دې راته په دغې سارا باندې وي مننه یو جهان ستاسو م یاره بولینه وایو به ته بیا بیا به وایو بیا بیا به وایو ګرانو ملګرو د وصال په مازدیګر کې مو حاکم سید او تر په دغې صحرا کې واورېدو د هغه د شعرونو د مخوند اغستې وي د غره په دغې لمنه کې دغه د ماښام دی او تنورونه بل شوي دي موږ هم کوشش کوو چې دغه خپرونه راټول کړو او خپل کلي ته روان شو کالا ته منظور او زمونږ په بدن کې ساګانې وي نو بیا به راځو او تر له به راځو نورو شاعرانو ملګرو له به ځو په دغې للمو په دغې خوړونو په دغې غرونو باندې به ګرځو د داسې ملګرو سره به ناستې را جوړو د هغوی نه به خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کوو له تاسو ملګرو سره به یې شریک کوو د سیف شاه صابر په دغې دوو شعرو نرنه په مخه ښه اخلمه چې ما وې زه ورځه په مخه دی ښه نه مې صحیح او نه دې پیژنمه هغې وې ته به زما صبر نه شې زما صابره زه دې پیژنم چې هر ځای د خپل ځان د خبر چاپېر چل ډېر خیال ساتي الله مو خاط ساته آباد ساته د لوی الله په امان.